वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्नल्लाह क़द बअस लकुम तालूत मलिका क़ालू अन्ना यकूनु लहुल मुल्कु अलैना व नहनु अहक्कु बिल मुल्कि वलम युअत सअतम मिनल माल क़ाल इन्नल्लाह अस्तफ़ाहु अलैकुम व ज़ादहु बस्ततन फ़िल इल्मि वल जिस्म वल्लाहु यु'ती मुल्कहु मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। सलोरम बाब दद्रेमी से शुरू आगे के वाक़यात ज़िक्र के दल छिपा वाक़यातों के तरगीब जिहाद था। अवल वाक़या के दावे च द मर्ग द यर द वजह व जिहाद न प्रेगदे और द्वेम वाक़या के दावे च द क़िल्लत द अफराद द वजह न जिहाद न प्रेदे। अल्लाह ब बरेदर कई और अल्लाह ब मुबुलंद और बाला गर्जई। द्वेमा वाक़या आगे की हुक्म द तंजीम पस द जिहाद ना और पागे की यौसो खबर त इशारा वा यौदा च अमीर द कमकार द पारा मुकर्रर वी च पागे पूरीगी दादा बस को तन फिल इल्म न मालूमीगी। द्वेम दा चिकार कवले उशी हिम्मत वालवी बहादुरवी शुजावी दादा बस को तन फिल इल्म वल जिस्म न मालूमीगी। द्रेम देते इशारा वा च द अमीर हुक्म बमनले कीगी फलम्मा फसलत तालूत बिल जुनूद क़ाल सलोरम देते इशारा वा च अमीर बा इम्तिहान कई द पारा द इम्तियाज द मुखलिस और द गैर मुखलिस। इन्नल्लाह मुबतलीकुम बिनहर दगशान इंजम देते इशारा वा च द अमीर खबर न मनी नुबिया जिहाद निशिका वाले जिहाद लनिशित ले शरीबू मिनहु इल्ला कलीला मिनहुम फलम्मा जावज़हु वल्लज़ीना आमनू मअहु क़ालू ला ताक़त लना अल-यौम बिजालूत व जुनूदि ला ताक़त लना अल-यौम द अमीर खबर न मनले जिहाद न शुकोले
شپږمه خبره دا معلومه شوه چې حرام خوري سبب د بزدلی دی او حرام خور جهاد نشي کولی فشربوا منه الا قليلا منهم چاچو بس کله وینو بخو هغه ټیم حرام وي سیوا د یو چومنا د یو لپنا نور او بس کله حرامو او هغه ټیم او بس کله حرام خوري وکړه بزدل شو ولا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنودي حرام خوری سبب د بزدلی دی او آرام خور جهاد نشي کولی بلا خبره وما دا معلومه شوا چې نصرت د الله چې راځي دا په اطاعت راځي نه په کثرت کم من فئة قلیلہ غلبت فئة کثیرہ بإذن اللہ او بلا خبر ذکر کئی تو واقعین دا معلوم شوا چه میدان جہاد کے دا ثابت قدمی دعاگانے بغواڑے ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا بلا خبر غدا ذکر شوا معلوم شوا چکلا د مخکنو خبرو لحاظ وو دا امیر اطاعتو حرام خوری نوا نظر پا اللہ نصرت دا اللہ برازی فعظموهم بیذن اللہ او بلا خبر دا غین دا معلومی گی وجد مشروعیت دا جہاد وجہ د مشروعیت د جہاد دادا چې جہاد د الله یو فضل دی او په دې سره الله ظالمان د فقای فساد ختمه نو پیغمبرا تبرحقه بلا خبر تا چې دا مخکې واقعات ذکر کړو نو دا تا ته په وحی راغلی دي دا دلیل د دې خبرې دی چې تبرحقه وانک لمن المرسلین نو بلا خبر دا معلومه شوا چې انبیاء ټول افضل دي خدا غي په مینس کې بیا په یو بل باندې غوړواله شته چې چا ډیر jihad کړه ده نو دا ټول نه افضل دي وزیت فی الله ما لم یؤذ نبی او بیا
بلا خبره وجد مشروعیت د جهاد میں زکه مشروع کو چې خلق اختلاف د کفر او د ایمان شروع کو نما جهاد مقرر کو چې ایماندارو پاسې د کفر والے سره وجنګي وقال لهم نبيهم وی دیتا پیغمبر ددئی مخی منگلا امیر مقرر کا رب کریم ورتا د پیغمبر بخلبان نووی دی ویلو اذ قالوا لنبي الله مبعث لنا ملكا نقاتل شمویل علیہ السلام تیویلو یا بلتا منگلا یو امیر مقرر کا وقالا لهم نبیوم انتخاب دا امیر وی دیتا نبی دی شمویل علیہ السلام یقینا اللہ تعالی قد بعثا یقینا اللہ تعالی مقرر کړه دې ستاسو د پاره طالوت ملکا بادشاہ او امیر تاسو بداغه نگرانی کې جهاد کوي قالوا وبدای طالوت ابن کش سوګوي طالوت ابن یعقوب او طالوت ابن کش او تورات کے وہ تساؤلم ویلے دی قالو ویدئی انا یکون له الملکو سرنگ بشی انا پمانا دکئی پسرا سرنگ بشی دلرا بادشاہی پمنگ باننے ونحن احق او منگ دیر حق داریو بیل ملکی پا بادشاہی منہو ددنا دا خوزمنگا حق دے اول اعتراض داو کو چه دا نصبدار ندے انا یکون لو الملکو سرنگ بشید لرا بادشاہی پا منگ باندے لان کے منگا دیر حق دار اولائی کیو دا بادشاہی ددنا معنی دا مفسرین کرام وی دا اعتراضو پا نصبداری وی دا نصبدار ندے دویم اعتراض داو کر ولم یوتا او ندے ورکلے شویدتا ساعتن فراختیا من المال دمال اول خباست ددیدا چه دا پیغمبر دا اسمانی خبر پا مقابلہ کے ولا عقل پیش شیدائے اولا گندگی وا دویم خباست داو دویما پلیتی داوا چه سبب دا امارت نصب او مالداری گنلا اس رب کریم ہوئی قالا او فرمائل پیغمبر ان اللہ یقینا اللہ تعالی اصطفاو علیکم غور کردے دلرا پتا سباد نے وزادہو او پراخ کردے دلرا زیاد کردے دلرا پا پراختیا سرا پا علم کے او پا جسم کے واللہ یوتی او اللہ ورکوی ملک او بادشاہی خپلا غچاتا چکو خشید اللہ او اللہ پر اختیار اوشتن کے دے علم والا توجہ کوا سلور وجہ
पैगंबर पाक दा गदा महारत जिक्र करे। यौ खुदा इन्ना अल्लाह अस्वफ़ाओ दास तासो अमीर और बादशाह दे ज़का अल्लाह ताला दलरा ग़ुर कर दे नल्ला ग़ुर कर दे। बनी इसराइलों के दो खानदान रवा यो खानदान मशहूर जो नाद नबुवत हो और द्वेम खानदान से मशहूर हो नाद हुकूमत हो। तो आलूत नदा नबुवत वाला खानदान क्या तो चिकम के अंबिया रात लगाओ न हुकूमत वाला के कुछ अल्लाह ग़ुर कई नागदासी वेदे अमीर दे आगा ग़ुर शो तासो बदावाई चले दुआड़ो खानदानों के न दे वो अल्लाह ग़ुर कर दे। द्वेमा वजह वज़ादहु बस्ततन फिल इल्म द इल्म द वजना अल्लाह दलरा बादशाह यो अमारत वर कर दे। इल्म दीन बांधिम पुएगी नो इल्मी सियासत बांधिम पुएगी जंग से कम उमूर वाड़ी नो पागे बांधे पुआ दे। दरे मवाजा वल जिस्मे द जिस्म द वजना माना जिस्म के मजबूत ते पराख्त यादा सो कोई खाइस्ता हो हुस्न व जमाल एड़े हो मनासी लिखिया हुआ है से टिक द चाबा कॉल कड़ी खबर असल के दानदा द जिस्म न मुराद और जिस्मियत न मुराद हिम्मत और शुजाअत और कुव्वत है। मैदान किताब करी वेदा तो आलूद चले नुदा हिम्मतीन दे दा शुजाअत वाला उनने नुदा मजबूत उनने द देव जना और सलोरम वजदा कतवाए चले मालदार न दे वलम योता सातम मिनल माल वेदा इख्तियार खुदा अल्लाह ताला दे सलोरम वजदा चिम्मा अमीर कर दे अल्लाह अमीर कर दे बादशाही अल्लाह वर गई वल्लाहु युती मुल्कहु मन यशा अल्लाह वर गई खपल बादशाही अल्लाह वर गई बादशाही बादशाही खपला चला अल्लाह ताला लान दे कवा बंदेगानों के मुकर्रर करे दानो आगा बादशाही और इख्तियार वर गई आगा चाला यशा चला अल्लाह ख्वाखशी वले ज़का इल्लत मा सबक दादे इल्लत मा सबक दादे चे वल्लाहु वासिउन अल्लाह पर अख्तियार और सुन के दे आलिम को इल्म वाला नन तो बादशाही सबाब बल बादशाह कम नसब ते औलाद के नसब ते नबूवत के यो खानदान नसब ते नबूवत के और नसब ते हुकूमत के यो के न दे लेकिन अल्लाह बादशाही वर के फखद अल्लाह दा बस अल्लाह रा वली के लुया इबारत थे जमंगा द मल्क तबाए दादे और जमंगा मल्क तबा पदे दे चे पदे मल्क के इंसाफ का वाड़े दानिश्ता और चिकम ये हुई पाकिस्तान के इंसाफ ते दा बगुल खुरी गोल पाकिस्तान के इंसाफ इच्छा सराब निश्ता कचरतई का दुख का ही पहाड़ा महकमा के नवागा सिर्फ और सिर्फ
یو سو دانی وی او هغه هم څوک سکی حسابی نه. پاکستان کې چې کم سړی راشي او افسر شي کاغه دی وړو کی دفتر والے نه دی نه چې د پاسه نه په غټ راځي جابر پر اپیخیږي کاغه بیا افسر وی او کا افسر نی نو دې دا هغه هر کار کوي او که غریب ور لاړ شي دا هیڅ نه کیږي هیڅ نه کیږي د غریب. پاکستان کې چې خو غونډا خبدماش او خو په الف لام باندې حرامي نو پاکستان کې بکار کولې شي. نور پاکستان کې اصول مسول نشتا ادنا غونته معمولی کار بدی په میاشتو بدی وکړی او اخره کې به ته صفا سوتره وای که دومره پیسې راکې نو را کراله خدل دا ذهن کې خدل پکار دی چې نن ته یې سبب نه او دغه پیسې د رشوت او د سود خورۍ دا چې تکم خپلو بچو لوړې دا به سبا ستا د پاره جهنم او دغه بچي دا به تا د پاره دوزخ په دنیا کې. او کله چې سړی په ګناه کې اخته کېږي د ګناه ړومبنی اثر د هغه په زړه قبضه وي هغه د زړه سترګې بند شي هغه ړوند او ګوڼ شي او هغه ړوند او ګوڼ شي هغه ته بیا څه نه ښکاري لکه بني اسرائیلو ته چې نه ښکارېده. که تاله خاندان د نبوت او خاندان د بادشاهۍ درکړی دی نو د هغې خو دا مطلب نه دی چې یو غریب راشي نو ته د هغه سره ظلم کو ته د هغه څه حق مه منه. ستا دا دواړه خاندانه به یو طرف ته کی والله یؤتی ملکه من یشاء او داسې کوي الله کله چې ظلم انتها ته ورسي نو بیا ظلم او بادشاہت او مشرت الله نه جمع کوي. ظلم چې کم دور کې انتها ته رسېدلی دی نو الله د جومپړو نه خلک راوچت کړي دي او هغه انقلاب راوستی دی. دا غریبان دا چې دا څوک په انسانیت کې هم نه حسابوي دفتر ته لاړ شه چې دی ګیرئ نه ته وایي امیر صاحب هغه ځای کې کښېنه یو خو دا امیر ډېره خوش اصطلاح راوتې ده پوه شو بس یو ګنده اصطلاح راوتې ده هر سړی به خر به امیر او امیر څه پوه شو یو خوش اصطلاح امیر صاحب هغه ځای کښېنه پوه شو دا د ادب اصطلاح نه ده خوش اصطلاح هغه ځای کښېنم چې دکه ځای کې ته به ناست د پرخې یو مولۍ راله نو چې د پرخې مولۍ راله نو هغه ته وایي جی هغه ځای کې تشریف کېدی د هغه بیا تشریف شي هغه ځای کښېنې ته به ګورې یو سوډر بوډر بیمانه جابر او ظالم بړوا چې راشي نو د هغه قدر شته خو ګیره پټکې ټوپۍ سم لباس د سادهګیرۍ د نبوت د لباس موافق دا نن سبا د چا نه دی خو د دې دا مطلب نه دی چې ګوره ته دا لباسونه پرېږده ښه ټیټ په دې لباس فخر کو په ټوپۍ او په ګیره او په پټکي فخر کو بعضې سکالران خلکو ته وایي څادر به نه پسر وي ځکه وایي څادر ته خلک سپک ګوري نو سبا به وایي ګیره هم لرکه وایي ګیرې ته هم خلک سپک ګوري نو بله ته پټکې هم لرکه ګیره هم لرکه دې ته هم خلک سپک ګوري بله به ته چې پرتوګ هم لرکه دې ته هم خلک سپک ګوري دا هر څه ته خلک سپک ګوري بیا به راته وایي چې دا اسلحه دې هم د ځانه لرکه دې ته هم خلک سپک ګوري دور د کډړاګانو راغلی دی دا لرکه د ځانه دا به نه پرېږدې په خپل لباس نبوت لباس شریعت باندې فخر کو پاغي باندې فخر کو فخر انقلاب الله راولي او دا زوام زدي دنیا ته دا پیغام رسول غواړم چې دنیا نور تنگ ده د ظلم د بربریت نه نور دنیا تنگ شوه دا غریب تنگ دی
دا یقینو کئی کدی امیرانو رجوع الاللہ او نکڑا نو دا بصورت دا غذاب اختیاری تاسو دا اپلاتون نلوی خلق نہیں تاسو دا ارسطو دینا او دا فلاسفه یونان نا لوی خلق نہیں تاسو دا علم چه تاسو پا کم علم نازے گئی دا دا آغا علم پا مقابلہ کے دا سدا لکہ دا دریاب پا مقابلہ کی او کترا ستابس ترکی وما بلغو معشار ما آتیناؤم تو خلا دا غی ضربی سیتام نے رسے دلے اغی چکل دا خدای چیلنج کرا او دا خدای تو بھی چیلنج کر نن دا غی پلسفے دلتو دلان دے پرتی دی آغا پلسفے چے خلقو دا شریعت متحرہ و مقابلہ کے پاس کولے نن پا دنیا کے دا غی نام و نشان و نشتا یاد ساتئی دا ظلم و دا بربریات دا دفتر و دا بدماشی دا دفتر و دا رشوت دا دفتر و دا ظلم پا خدای قسم دا بستاسو دا پارا عذاب گرزی دا بستاسو دا پارا عذاب گرزی ڈکیتئی غلاگانی رشوتونا دا لال ختم شو او چکم سڑے وئی رشوت ماخلا ظلم مکو دا اغا پا خلبان دے لاس کدی او ہمیشہ پک دی اغا وجنی چھ سبا دے دا خبر ہو دا ظلم بگور سبا دا عذاب صورت اختیاری واللہ یوتی ملکہ من یشا اللہ ورکی خپلا بادشاہی یعنی آغا بادشاہی چے بندگانو کے خود دا داغا بادشاہی ورکی آغا چاہتا چے خوخیشی زکا اللہ پر اختیار استن کے دے علم والا وقالا لہم نبیوم اسار کلا چے دلیل سر امنا نوے نخراتو خایا نو پیغمبر جواب ورکی وی نخیراتو خایا نووی دیتا پیغمبر دائی ان آیت ملکی یقینا نخا دا بادشاہی داغا دادا چرابشی تاستایو سندک داغا سندکو چیا ملائکو سرا اسمان کیو یا میدانی تی کیو آغا سندک پاغی کی سکینت من ربکم ویبا تسلیو اتمینان من ربکم دا طرفا دا رب ستاسونا وبقیہ او یو بقیہ شے بقیہ ساز او سامان دا آغنا چپرے خودیو خاندان دا موسیٰ و خاندان دا حرون پورتا کوي با دی لرا ملائک پورتا کوي دی لرا ملائکو تاستا بیراڑی سکینہ چا سویلی دی او چا سویلی دی بقیہ چا سویلی دی او چا سویلی دی رازا ویلو پس مگرزا یا خداوا چه سکینین مراد بس تورات تے زکا سکینہ ورطوئی او سکینہ ورطزکوئی چیتمینان دو ظلونو نو تورات تے مراد دے زکا کتاب دا اللہ چیوی نو آن سبب دے اتمینانوی نو سکینتن مراد تورات وبقیتن دا بقیہ مراد چے دے نو داشو نور احکامات چه خاندان دا موسیٰ یا خاندان دا حروننا کم احکام پاتشو احکامات نور جباغی کی جہادمو دات مراد دی یا مشایخ اعظام ذکر گئی مولانا حسین علی نور اللہ مرقدہ بویچ واو تفسیری دے وبقیہ دماغ کی توجیہ کی واو دا پارا دا مغایرت حسین علی سے وی واو دا پارا دا تفسیر دے نمانا بداشی سکینہ دا
سکینه دا یعنی بقیه سامان دا آغا سنا چه پر خودیو خاندان دا موسیٰ او خاندان دا هارون نو آغا توراتو کنا سکینه وا یعنی بقیه او دا غین پاتشو چو نو آغا توراتو نو معنی دا شوا نخا دا آغا دا بادشاہی بداوی تاس تبا یو نخراشی او آغا بدا چه یو سندک دے آ سندک براشی پا آغا سندک کے تورات بوی دوار توجیگانو سارا آلتا تورات شو رنبنی توجیه کے نور احکامات چه تورات کے کم نور احکاماتو اغا یاد آگے سارا نور سے سیزونا او حکمونا پراتا دا صحیفو یادارا چه دوے میں توجیه کے دوارنا مراد تورات شو سکینہ یعنی بقیہ او مراد تورات شو چه دا ملائک راو چت کڑوی ملائک راڑی حافظ ابن کثیر وی ملائکو سندک راڑ او دا توالوت مختے کے خدا دا توالوت مختے کے خدا اللہ دا خبر اس کتاس تزا توالوا چه سکینہ سوا بقیہ سوا نو دا بنی اسرائیلو کسی یو واقعات دی سو کوئی دا یو پیشوا سو کوئی دا ہواوا نو ہوا وی دا پیشو پشانوا ہوا دا پیشو پشان آغا گاڑر پور تکڑی دی چه تو تا بیا گورے یو دا آغی گاڑرو نا پکی دادا چوئی دی که دا موسیٰ علیہ السلام ہمساوا کپڑے وی او پیزارو او پٹکیو دا ام پکیو نو دا خلق راواغ اسفل نو دا دیزا انویو گورا کانا برکات ثابت شو دا چا پا قول دا اسرائیلیاتو پا قول باندے شابس او که برکات ثابت شی نو پٹکے دا موسیٰ و دا حارون شو نو دا موسیٰ و دا حارون شیخ دا شاپور رحمہ اللہ بوی دا اصول فقہ قائدہ دا اشتا چکم شے غیر معقول وی لکا تبرک او نس کے راشی لکا دا پیغمبر پاک ویختپ حجت الوداع کے تقسیم دل نو چدا سے راشی نو پاغی با قول کولشی و تعدیت با داغی بل چاہتا نکی گی مانا غیر معقول یوشی باندے چھ نس راغے نو پا غیر معقول شی کی خود تعدیت نکی گی قیاس باغی کی نکی گی نو قیاس دا غیر معصوم دا تو معصوم نکی گی داغا پٹکے ہو داغا امساوا چھ داغی دے احترام ساتا ہو دا مطلب امنے چہریب تعالی برکت در کو تبارک اللذی بیدی الملک بادشاہی خدا آغا بادشاہ دا او برکت خدا آغا بادشاہ دے چھ داغا پلاس کے بادشاہی دا تبارک اللذی جعل فی السماء بروجا تبارک اللذی انشاء جعل لک خیرا من ذالک تبارک اللہ احسن الخالقین برکت والا خیو اللہ دے دغه برکات وو خداغه مطلب داو چې داغه قدر کې احترام کې نو دا سبب د برکت او د خیر ګرځي د الله نه نو هغه د انبیاء او اشیاء هغه انبیاء او اشیاء چې داغه د خیال ساتو د نن زمانی پیر به نشه قیاس کوله چې توای د پیر لمن کې برکت ته او داغه لمن سرزان مخه بل څه سره به مخاله شي التزان مماغا داوی د پیر خپخ کولوما او د پیر خپو کې برکت ده او د پیر د لمن د لاندې او د پیر د چوکې د لاندې او د پیر د دې د لاندې او د دې د لاندې چې هر وخت رضان لاندې لاندې راوستره پاس ہزار طرح توحید سوچ پیدا کا لگ باندے کارو کا دائدے غرق کا توحید اچھا مشرک شی ساروے تی جوڑ شی چھ مشرک شی ساروے تی جوڑ شی در طول عمر جکم ننو بس لاندے سوچی بیکارا ذکو قرآن کریم وی اولائک کل انعامی داوی غیان دی دا غیانو پشان دی
फौरन वही बल हम अजल वह खपशो चौगुरा दते ज़मान इसबतों का ज़दर पशानते ना अल्लाह वही ना वही अतखे देस्ता नाम वरते मुशरिक द वही नाम वरती का वह को शाहज़ादी द मुशरिक बमख के खा शाहज़ादा दे वह द मुशरिक मख इन्ना फी ज़ालिका लायतन लकुम यकीनन पदेके यो लोया न खदा स्तासुदा पारा इन कुंतुम मोमिनीन कतासुम मोमिनानी बोलो